ژوند او زده کړه. خاورکی زر سلامونه. تاسو په خاورکی زر خبرونه ورای کمپیوټر څه خبرې دي؟ کوم نوې معلومات پیدا کړي؟ هو واو سلاوکا، اول اوریدونکو ته دا وایا چې په خبرونه کې څه لرو. سمه ده کمپیوټر دوستانو، په فایل کې له داسې میرمن سره خبرې لرو چې کله یې بله میرمن ولیده چې د خپل واده په ورځ د سینګار لپاره له بادغې سایرات ځي، نو د سیمې د خلکو ضرورت په کتلو سره یې په خپله یوه آرایشګاه جوړه کړه. دومره پیسې مې نه درلودې چې چاته یې ورکم او ورسره شاګرد کینم. بل دا چې هغه وخت زموږ په سیمه کې داسې څوک هم نه و چې راسره مرسته وکړي. په ټلویزیون کې یوه خپرونه وه چې د سینګار لارې چارې ښودلې. ډېر شیان مې له هغې خپرونې هم زده کړل. ورپسې مو له داسې چا سره خبرې کړې چې په خپل کلي کې کار پیل کړی. اول به دادې ګوما جوړ کړه په 100 روپۍ، بېرته به خرڅېدې 500 روپۍ، یعنې باور وکړه 50 به پکې کرا کرا یو دوی میاشتې یا دوی نیمې میاشتې کېږي. اوس شکر ده دغه زه یو 1500 عاید لرم. دا چې په کلي کې څنګه مشتریان پیدا کړي په خپرونه کې اورو. او کیسه هم د داسې میرمن ده چې د ناروغ مېړه تداوي ستره هیله وه. ډېرې کوشش مې وکړل چې خاون مې جوړه شي خو نه شود. نور مریضي شپږ لکه همدا اوس قصداره یم. تاسو په ډېر داسې کسان لیدلي وي چې بېکاره ګرځي. کله چې ترې وپوښتئ چې څنګه بېکاره ګرځي، وایي چې کار نشته. خو ځینې کسان وایي چې کار خو کور ته نه درپسې راځي، بلکې انسان باید په خپله مصروفیت پیدا کړي. په دې برخه کې د همداسې یوې میرمنې خبرې لرو چې د سیمې د نورو میرمنو ضرورت ته په کتلو سره یې یو کاروبار پیل کړی. په پیل کې مو ترې پوښتلي چې ځان معرفي کړي او د خپل کاروبار په اړه معلومات راکړي. سلام علیکم. خوش آمدین. بفرمایید. دوال اسلام آمدیم پیش شما. نه خبرو داشتم. چند قیمت نه؟ نه خبرو 200 میکنین ما. 200 خیلی نیسته. کم تخفیف با ما بده. خیر، مشکل نداره. میشه که اون برن رو چاکی بشینین که شما رو ما نخبرو. دست شما درد نکنه. بفرمایید بشینین. اسم من نیلاب، از ولایت بادغیس هستم. نیلاب ده بادغیس ولایت اوسیدون که مکتب می خلاص کړای 12 کاله می لواد کیږي. درې کاله مخکې می په کور کې ارشګه جوړ کړه. بیا د وی میرمنې په لارخونه د میرمنو دی بازار ته راغلم او دوکان می ونیو. هغه وخت چې ما ارشګه نو جوړ کړې او دلته بل ارشګه هم نه و، خبره شوم چې زموږ په خپلوانو کې یو ناوی غواړي چې په خپل واده کې د سینګار لپاره ان په تیاره کې هرات ته ارشګه ته ولاړ شي. نو له ځان سره می فکر وکړ چې دا د خلکو یو ضرورت دی او ماته د کار وایتي ولاره هم ده. خپل کار مې پیل کړ. د اوس آرایشګر یم. شروع کړم انا، خلاصه شوم آرایشګر. لدې میرمنې مو د هغه وخت د ژوند او د کار د دوام ورکولو په اړه معلومات وغوښتل. شاورما برنامه حسن زمستون خوان می خټګر دی. د خټو کار په جمعې کې کم یا هم نوي. په کور کې مې ډېر اقتصادي ستونزې درلودې. ما شومان به مې چې سغوختل ما سره به پیسې نه وي. نو ډېر زورې دم د خپل شته وسایلو په مرسته چې یو بروچیناک بیاتی یا قیچی وو خپل کار مې پیل کړ. په لومړیو کې مشتریان مې یوازې د وریزو د اصلاح او د مخ د نخ کولو لپاره راتلې. بیا ورو ورو چې زما کار یې ولید، په میاشت کې درې یا څلور نویانې به هم راتلې. هغه څه اندازه پیسې چې راکولې، د ځان او د ماشومانو د مصارفو تر څنګ څه اندازه پیسې مې سپمولې، چې په دې پیسو مې د کور هغې کوډې ته چې آرایشګاه ته ځانګړې کړې وه یوه المارۍ واخیسته. نورې پیسې مې ټولې کړې، یوه چوکۍ مې واخیسته. کوټه ډېره تیاره وه. کله چې خاوند مې ولید چې زه کوښښ کوم چې ژوند مو ښه شي، نو هغه په خپلو پیسو کوټه راته ورنګوله. د سینګار لپاره نور وسایل او مواد مې واخیستل. په خوا یوه چوکۍ وه، اوس څلور چوکۍ د ناوې او نورو مشتریانو لپاره لرم. پوښتنه دا ده چې د آرایشګرۍ مهارت یې څنګه زده کړ. دومره پیسې مې نه درلودې چې چاته یې ورکم او ورسره شاګرد کینم. بل دا چې هغه وخت زموږ په سیمه کې داسې څوک هم نه و چې راسره مرسته وکړي. د شاوخوا سیمو میرمنې راتلې. وریځې به مې ورته جوړولې یا ویښتان به مې ورته بیاتي کول. له دې کار سره ما علاقه لرله. ډېر کوښښ مې کولو چې ځان ورسوم. بیا څو ځله هرات ته لاړم. هلته یوه آرایشګره وه، له هغې نه مې ځینې پوښتنې کولې. هغې هم له ما سره ډېره مرسته وکړه. بل دا چې په ټلویزیون کې یوه خپرونه وه چې د سینګار لارې چارې ښودلې. ډېر شیان مې له هغې خپرونې هم زده کړل. چې څومره بوخته وم، بیا مې هم هغه خپرونه کتله. دا چې څنګه یې غوښتي د میرمنو دې مارکیټ ته راشي او دوکان ونیسي، وایي
خونه که بود محیط بود که من منی بلده نوی چی کور تراشی یواز دنش دی زاینو خزی رات لی کدلی روسی مو میرمن رات لی نو مجبوره وی چی یو موتر پکرای ونیسی یو زما کور تراشی دلته د میرمنو بازار دی د دې مارکیټ پلورون کی خزی دی هر څوک چې سودا خستلو لپاره راځي نو هر مرو زما دکان ته هم راځي چې په کور کې می کار کولو خلکو دومره نه پیژندلم اوس می مشتریان ډیر شوی خلک می پیژني او را سره بلد شوی دی خانوما میاینو بلد شدن مرمن نیلاب د خپل میاشتنی مصارف او عوایداتو په اړه وویل مثلا د وی میاشت لپاره د 20000 افغانۍ مواد اخلم کوغه کوم چې با کیفیت مواد واخلم دغه مواد د قلیناو په بازار کې نه پیدا کیږي زه خپل هیرات د مواد اخیستلو لپاره زم یا زموږ هغه خپلوانو ته چې حالت اوسېږي وایم چې دغه مواد او وسایل راولېګه کله داسې شي مخکې له دې چې میاشت ختم شي مواد خلاصيږي په میاشت کې له 20000 افغانۍ و آید لرم چې په دې کې د کور ماشومان او د شاګردانو مصارف هم شامل دي د میرمنې د نورو ضرورت ته په کتو یو راشګه جوړ کړه نو له دې کار سره ژوند څومره بدل شوی طفلان به مکتب رفتن ماشومان می شخصی مکتبونو او کورسونو تزی داسې میرمن وم چې د سپینو زرو دی وی غړکه پیسې مې نه درلودې اوس مې ځان ته د درې لک افغانۍ سره زره اخیستی زما کمی واخیسته کار می ورستر بلی خکیگی او میرمن هم زما له کار خوشاله دی خانوما از کار ما راضی هستن میایم کمپیوټر کله چې وزګار شم په انټرنیټ کې ځینی معلومات ولم یو وخت مې وسته و چې بادغیس ته د پښتو او خټکیو خار وای د پښتو غونی د بادغیس ته خلکو لپاره تر ټولو ښه عایداتي سرچینه ده تیر کال د هرات له هوایی ډګر نه 1.4 ټنه پسته او زعفران هند ته صادر شول چې ډیره برخه پسته یې د بادغیس ولایت وه مننه کمپیوټر دوستانو آیا غواړئ چې په کلي کې یو کاروبار پیل کړئ په دې اړه مو فکر کړی چې څنګه کولای شو په کلي کې ډیر مشتریان پیدا کړو راځي واورو چې د کابل د چاراسیا بولسولیتو د اوسیدونکي څنګه په کلي کې مشتریان پیدا کړي زموږ د همکار محمد انور الدر مرکې ته په غوږ شو درنو ریدونکو غواړم له داس چا سره خبرې وکم چې په کلی کې ځان ته دی و کار زمينه برابر کړی ده دا چې د څه کاروبار کوي په خپل بلد څخه وپختو نوم دی راته وای خان محمد دا ای غریبې درکه څنګه شون یو غره کې تیږي وبوسو واش کله دا قربان سو راکتا سم ګلباخته الته منډي والا یو سپروس نام سپز دا چې سره کم په خي یو چی کی وسره علم کلی ته کلی کې دلته یو سپروشي شروع کړه درې میاشتې کیږي د مخکنه مشکلاتو په اړه کراته وای څه مشکلات درلودل په ژوند کې کله چې جمع سو او بیکاری و دومره بیچارهګي باور وکړه چې مثال یو څه پیسې مو اول د ټپرې تم پستلو را خرج کړي یو نه حساب مو ایبل چانل را خرج کړي او اند کار می پښورو چې زوی بم مریض سو ما سره ډاکټر پیسې نه وي یعنی د وړو پیسې نه لرلې دا چې واخ سوې دا چې مثال یو چا دروازه می ټک ټک کړي دا چې خیر دی یو 500 مو سره قرض وکړه هغه نه در سره کړای دغه مجبورې نه مونږ دې ته فکر سو او دا مو شروع ک نو دغه د سپه خولو ته څنګه مخه کړه ځنې انډیوالانو چې هغه سپروشي لرله استاد مو ما دا زده کړه او هغه راته ویل راځه سپروشي شروع کړه خدای مهربانه ده څه کار به وکړي دا ز خپل خپل لاس خپل کور کې پخو ما یو پندغې ټپړې کې پخو مو اول به څوک راتلل 50 روپۍ به سپ اخیسته کارو کارو ما 50 روپۍ اوس 100 روپۍ ته رسیدلې او یو 500 ته کله مو مړه کایده یعنی پته کور یا یو کور کله ده په کلی کې تاته د مشتریانو پیدا کول سخت نه وو څه دی وکړل سی په کلی کې مثلا تنه دغه سپ څوک واخلي کاول اوراز مچ جوړ کړي وو په یو دی کې مو پخې کې ګرځو یعنی چاته وار کړه 100 روپۍ چاته 100 روپۍ یو دا ځه خو سره غوړه ده بل اخر چې ځای مې انتخاب کو چې زه دلته باید کینم اول به د دې بو مو جوړ ک 100 روپۍ یو بیرته به خرچې ده 500 روپۍ یعنی باور وک تاون مو پکې کارو کارو د سې وخت راغې چې و مېشته بود خپل سری وسته بول هغه نه ده چې وس یو دوی میاشتې یا دوی نیمه میاشتې کې و شکر ده دغه سوب نازه یو 1500 عاید لرم خدا بده چل و چې خلک بلد نه ول په زیاتره خلکو دا شیانو سره دومره مینه نه لرله سوب به پاتې کېده په ما به تاوان 500 به خرڅ وي 500 به پاتې وو مثلا مشخص راته وایي کوم کارونه دي وکړل ستې ځان ته مشتریان پیدا کړي او اوس هغه د ګټه کوي په خپل کار کې مجبوري داسې یو شی ده چې باید انسان فکر وکړي هر څه شي ته ژوند سره چې مخ سوی مجبوري هغه ژوند سره ته مبارزه وکړي تر څو یې کامیابی ته ورسیږي نو اې دغه سره مخه مبارزه وکړله چې تر اوسه پورې وزم ته نه
اوس نیم د کلی وړکیان ځان دی ولای هغه ځنه کاغذونه د پلاستیکی بوتل دا شون راټولی دا زتن واخلم دوی ته په مقابل کې 15 روپۍ سوپ یا پاپړی یا شای ورکوم کلی ولم را سره خوشاله دي او یغو یم یو شای کیږي او 15 روپۍ او لاس لاس روپۍ خپل ځان دی پاره غټي دکان تمام دادی یو څه شون ما هم خپل زیات کړی دي شکر دا چې پاپړ غي او دا شون یو زر یو نیم زر په اصطلاح سودا جوړوم ورکه نور کورم چلوم ته چې دا په کلی کې یو کاروبار کوي اوس دا راته وایي چې په یو دیک سو په خولو دی څومره مصرف راځي او به بیرته څومره ګټه تاته پاتې کی په ورځ 200 ایسوب دیک جوړوم غاز او اشیان بیرته راته جوړی اند 200 تقریبا 500 روپۍ او 300 درې نیم سو بچت پکې پاتې کیږي اوس تل دغه کار سره ژوند څومره ښه وي دی شکر دا ولادونه ما مکتب ته لیږم دوه انګلیسی کورسونه وایي او نور هم که ما په شان ته ډېر خلک بیکاره یې کولی شي هغوی یو کار مخته بوزي یو پلاستیک فروشي وکړي یو سوپ فروشي وکړي یعنی باور کوم چې ما 500 روپۍ نه داسې جګړی ده اوس شکر ده 500 ته رسېدلی داسې سوپ در پیژنم چې یوه کاسه یې $325 قیمت لري اوهو کمپیوټر دا خو شاوخوا 3000 افغانۍ کېږي نو دا سوپ چیرې پخیږي ولې دومره ګران دی په تایوان کې پخیږي د دې سوپ د پخولو لپاره غوښه له امریکا او استرالیا نه راوړي او د خوراک لپاره درې ورځې مخکې پخیږي دا خو ډیر قیمتي سوپ دی کمپیوټر بس تا ته مبارک وي زه یې نشم خوړلی او بخا زه کمپیوټر یم زه هم سوپ نشم خوړلی پوهیږم کمپیوټر اوس به کیسه واورو زمون نسیمه ده خواهن می مریضه و سرطان مریضی و دیر کوشش می وکرل چه هندستان تا و لیگو ده خارج تا و لیگو خب پیسی نه و منگ سره دست کم شای نه و چه خرسی و کم دکتران دیر و ویل چه ده تداوی کیگی پیسی نه و منگ سره شور میم چه و بیکاره و پیسی نه و ور سره هم دوم رو چه پا پاکستان که دری واری بودلل بیر تراولل عملیاتو نویشو دیر کوشش می وکرل چه خوان می جورش خوانه شد نور دست در توای مقدم خوان می مریضی چه و شپک لکم دوست قصداره ایم سالور اولادو نمی وار چه ما تا ویلل چه تا سو وقت پوری دل تکینی تا با خپل زندگی دی ورسه بی سواده ایم مکتب نمی ندی ویلل زلال ما په دغه مکتب که کار ونیسم اولادونه زلور دانه دینام خدا مکتب کورس وی خدا طول پیسی کردی راغلم په دغه مکتب که کار ونیسم اوسم دغه مکتب که یمه گزاران مکی 15000 او زلور زد دست خلاص ما پلچا آغا نده زکین ما پا کور که ده ماتر اول آغای دوائیم ده ماتر اول خدا بیغم ازم از سوایی بیگار ازم اولادون من طول عمل ده به مقه مکتب کدی نم دوم را دید چه ده اولادانو می ده خپل می خرط میکه هم اخ پا خبرو که زد ده اخبرمان زموش همکاری اقصاص دقی ده افغانستان پا تعلیم موسا که جوڑه کریم زموش ده او ده نوی کور نوی جوان ده درامی پا شمال طولی تعلیمی خبرونی پا انترنت که همشته پتای ده tajala.if او که غواړی چې زموږ د همکاران سره په مستقیمه توګه خبرې وکړئ او د خبرونو په اړه خپل نظریات یا تجربې را سره شریک کړئ نو 0024 250 01 شمېرې ته زنګ ووهئ.